السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه دولت خان عمری ستاسو په خدمت کې ور بیا حاضر یم د نن د 14 کلاس سره. مایکروسافټ ورډ 14 کلاس موږ نن ان شاء الله شروع کوو. که تاسو زموږ پر چینل باندې نوي یاست زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ووهئ چې زموږ ویډیو در ټولو در مخه تاسو ته درځي. ریکویسټ هم دا دی چې د زموږ ویډیو در پای پورې لازمي ګورئ پر یوټیوب باندې. پرون موږ ته پر ټیبل کې موږ ته د ټیبل په بابت باندې موږ ته ویلي دا کوم ټیبل دی. په ټیبل کې ډیزاین او لی آوټ د دې مکمله ډیټیل په 13 او پر 11 کلاس کې موجود دي. نن په انسرټ کې موږ ته د ټیبل بعد راځو پکچر له پکچر چې دی کچیر ته دا غواړي چې ته د خپل ډاکومنت یعنی خپل چې کوم دا خط دی په دې کې ته پکچر راوړې ته راسه د دې ځای کې ته پکچر راوړلی شي. پکچر چې ستا پکچر چیرې پروت دی ته د هغه ځای کې یو تصویر اخیستلی شي. مثال کے طور پر په ای کې دی په اف کې دی په سی کې دی هر ځای کې چې دی. مثال زه دا وخت پر ډیسکټاپ باندې یو تصویر لرم، زه به دا تصویر راواخلم، زه به د لې راوړم. دا ګوره دا چې ما کوم وخت راوړي د دې سره سره یو ټیب زیات شي د فورمیټ ټیب، یعنی د تصویر په بابت باندې د فورمیټ ټیب زیات شي. دا پکچر که زه چیرې د پکچر سره آف سم دا بالکل بند شي او که په پکچر باندې سم دا بالکل راشي. ریمو بیکګراوند هغه دا بعض اوقات ګوره دا ستا چې کوم تصویر دی د دې بیکګراوند که ته ریمو کول غواړې د دې ځای څخه ریمو کېدلی شي، خو البته د دې دپاره نور خلک سافټویرونه استعمالوي په دې کې کلیر نشي کېدلی چې مثال بالکل په کلیر انداز بیکګراوند کلیر شي، خو البته د دې دپاره نور سافټویرونه فوټوشاپ کورلډرا او سات نور داسې سافټویرونه چې په هغه باندې دا دغه کولی شي. د دې سره سره موږ ته راځو د تصویر کنټراست له کریکشن له. په دې کې کریکشن له کوم وخت تصویر له موږ له راسو په دې کې مختلف شارپن اینډ سافټن دی. دا د دې تصویر باندې اوس ګوره د تصویر تی مخ ته ګوري دلته کې څه چینجز کې راشي. که چیرې زه دا غواړم چې دا تصویر په دې ځای کې دلته مختلف جوړ شوي سټایلونه دي، پر دا ځای کې زه پر هر انداز باندې غواړم زه د دې ځای څخه زه یې دا سټایل پر اپلای کولی شم. دغه تور سټار باندې په دغه انداز باندې دغه کولی شي، حتی چې هر انداز غواړې ته دې ځای کې څخه کولی شي. د دې سره سره پکچر پروټیکشن دغه دل راوړي. د دې ځای څخه هم ته سافټرن دی او سات دلته مختلف دغه پر کولی شي. پریسیټس دي دلته موجوده دي، کوم ساز دا رنګه پریسیټس غواړم دا اگر د هغه د کریکشن ټوټل چې دلته موجود دی دلته دې ځای څخه هم ته پکچر کریکشن کې ته کار کولی شي. برایټنس یې کوې، کنټراست یې کوې، د دې ځای کې تیزولی سیکشن یې کولی شي. دې بعد اوکې دغه دی به په هغه انداز باندې چې په کوم انداز باندې ته غواړې پر هغه انداز باندې به دله راشي. ښه د هغه بعد زموږ سره د پکچر دا کوم پکچر چې موږ اخیستی فارمیټ مینیو کې دې بعد د کلر دا ګوره په دې ځای کې جوړ شوي کلرونه دي. ته دا ځای کې دا کلر چې دی تصویر کلر چې دی هغه ته وربدلولی شي. اوس د دې ځای کې څخه که چیرې موږ د دا پکچر تصویر د دې سره سره موږ دلته ګوره کلر ټون دی او سات دلته مختلف دی هغه تیز دغه کولی شي او سات مور کلر که ته نور کلرانو کې ته غواړې د هغه ځای کې سره د دې په دې انداز باندې هم تیدخ کولی شي. او سات د دې سره سره سیټ ټرانسپیرنٹ کلر هم ته یعنی مختلف چې کوم کلر یعنی ټرانسپیرنٹ غواړې یعنی کوم ځای چې کریم کول غواړې ته دغه ځای کې سره ټرانسپیرنٹ کلر او سات پکچر کلر آپشن بیا آپشن د راشي دې ځای کې څخه هم ته کې وګرځېږه ته کار کولی شي. د دې سره سره زموږ سره آرټسټیک افیکټس دي. دا کوم خط چې دی یعنی پر دا ټیکسټ دغه کړی دی سوري انسرټ پکچر مې ښه آرټسټیک افیکټس دي. دلته به مختلف نور پریسیټس دي. د دې ځای څخه ته راتللی شي په هر انداز باندې چې ته تصویر پریسیټ پر اپلای کولی شي. که زه چیرې راسم دلته افیکټ دلته بیا افیکټ دی. د دې ځای څخه ته افیکټس دغه کولی شي کلر زیات کم دا ګرده د دې ځای څخه هم چینجولی شي. دغه بعد زموږ سره دی
کمپریس پکچر هغه وخت موږ دې کار کوي که چیرې دا ګوره د فایل سایز چې دی 2 MB دی 3 MB دی هر څو چې دی که وخت چې ته دغه پر اپلای کې د دې بعد اوکې پر کلیک کې دا د ستا په ډاکومنټ کې د تصویر سایز چې دی دا د لږ مثال په کم کې چې که 1 MB ولو یو خبره ده دی راوړي 50 کې بل 80 کې بل 60 کې بل په دې باندې دا اپشن کار کوي چینج پکچر دغه تصویر زه غواړم چې یار زه دا تصویر چې دی دا زه په بل تصویر باندې چینج کړم که چیرې ستا سره هر ځای کې تصویر پروت وي ته هغه ځای څخه تصویر راخیستلی سي چې هر ځای ستا سره پروت وي دغه ځای سره راخیستلی سي که په ډي کې که په سي کې که په هر ځای کې خبره ده دغه ځای څخه ته راخیستلی سي اوکې که دی به تصویر سره خبره زه دا غواړم چې زه دا تصویر دغه کړم زه دې څه کې دا تصویر په دې انداز باندې بدلولی سم ښه د دې بعد زموږ سره ریسیټ پکچر هغه وخت کار کوي ګوره بعض اوقات موږ داسې سوي دغه په دې کې موږ دلته هم افیکټ پر کړي کلر افیکټس مې هم پر لګولي او ارټسټیک افیکټس مې هم پر لګولي اوس زه غواړم چې دا ریسیټ کړم یعنې بالکل هو په اورجینل کې ریسیټ پکچر باندې زه کلیک کړم دی دا چې کوم افیکټ ما پر لګولي دا بلته خپل حالات که چیرې دا سایز د تصویر سایز د شان ما ورغټ کړي ریسیټ پکچر هم کا او سایز هم چینج په کم سایز کې د لیر راغلي او هغه رنګ انداز باندې د دې بعد زموږ سره دلته پکچر سټایلز دی پکچر سټایل ګوره دلته زه دا تصویر غواړم چې په دې کې دلته مختلف سټایل پر اپلای کوم ګوره ښایسته سټایلونه دي چې دې ځای څخه هم تصویر سټایل پر اپلای کولی شي دا خبره ده ما دا سټایل خوښ دا سره پکچر بارډر دی که چیرې غواړم چې پر دې باندې بارډر شاوخوا راشي ګوره دلته نو آوټلاین دی د دې خوا بارډر غواړم چې زه بارډر راوستلی سم د دې ځای څخه ته بارډر راوستلی سي د بارډر سره که چیرې نور کلر دی مور کلر سره او سات د بارډر انداز دی غوټولی غواړي غوټولی سیکشني کولی سي هر څرنګه دی او که سات دغه بارډر غواړي چې دا په ډیشش انداز کې دلته د ډیشش په انداز کې هم دا بارډر راځي دغه سره که چیرې موږ راولاړ سو په پکچر افیکټ له راسو دغه بل ته افیکټ په دغه تصویر باندې دلته افیکټ راځي دلته بالکل نو پریسیټس او د دې سره دلته موږ سره ډېر ښایسته افیکټس دي د دې ځای څخه پر هغه افیکټس اپلای کولی سي که چیرې زه دا غواړم چې دغه تصویر باندې د شیډو راشي د شیډو هم راوستلی سي دا یو شی یاد وساتئ که چیرې دا بالکل تی نارمل کې یعنې نو پکچر یې دغه کوچنی سایز یې کوي په دې کې اوس که زه راسم په افیکټس شیډو باندې وم هم د شیډو ګوره لاندې سایه سیټ ته سایه په هر انداز باندې چې خوښ تی په هغه ځای کې دی باندې لکه سات ریفلیکشن هم دغه رنګه دی ګوره تصویر چې دی لاندې د دې ریفلیکشن جوړ شي او سات د ګلو دی که چیرې ته ګلو غواړې د دې ځای څخه ګلو اپشن پر کولی سي مور کلر کې چې بیا دی د ګلو مور کلر بیا په نورو کلرانو کې تی کولی سي او سافټ ایجز نو پوینټ دغه وخت بعض اوقات دا کونی چې دی مثال زله پټاوي که چیرې سافټ ایجز مثال ته پر اپلای کې دا بیا بالکل داسې کلیر ښکاره کوي بنسبت د دا چې بالکل اوټ دغه سره موږ راځو اوس ګوره دا یو شی ګوره سافټ ایجز معذرت سوري دا سافټ ایجز د چې کوم تصویر دی دا د کونو څخه د لږ ځله د کوي مثال 25.50 البته دا خو پر دې دغه باندې اپلای تصویر سافټ ایجز سوګر سافټ ایجز په دې کې سافټ ایجز ته پر دې ځای کې سات که بیول راشي د دې ځای کې تصویر چې کوم دغه دی بیول افیکټ دی دا پر دې باندې اپلای کولی شي او که سات 3D ریفلیکشن دی 3D ریفلیکشن ته راوستلی شي په دې ځای کې هر یو چې ته خوښي په دا پریسیټ کې جوړ شوي پریسیټ دي ته پر دې باندې کار کولی شي او سات د پکچر لی آوټ دی پکچر لی آوټ دلته جوړ شوي سټایلونه دي دا انشاءالله وخت موږ روان په انسرټ کې چې کوم ټیبلز دغه وایي یعنې شیپس وایي په شیپس کې به هم موږ ته راسي یا سمارټ شیپ وایي دا هغه وخت بعض اوقات ته که چیرې ته غواړې چې مثال د دې دا تصویر زه په دا سټایل کوم په دا سټایل یې کولی سي او زه دلته مختلف سټایلونه دي ته دې ځای سره خط ورسره لیکلی سي دا وخت په کار یې که په یو دفتر کې یو سړی په یو ښایسته ډیزاین باندې خط جوړولی سي خو بهرحال دا په شیپ کې موږ ته په نور په شیپس کې بیا وایي هغې کې بیا په ډیټیل وایي په هغې کې بیا سر په خلاصېږي دغه جوړ کړي دلته دا نن دا ټیکسټ چې لیکلی دې سره ته هر شی چې ورسره لیکې ته ورسره لیکلی سي دې ځای کې څخه البته دا بیا بل ته سمارټ آرټ ټول راځي سمارټ آرټ ټول کې بیا موږ ته ګرده په ډیټیل باندې وایي دلته سمارټ آرټ ټول باندې پر دا ځای کې باندې ښه دغه بعد فارمیټ کې موږ ته پوزیشن
پوزیشن دا یو شی دلته دا تصویر ګوره دا تصویر زه د دې ځای څخه دا چې اوس دوی کش کوم دا مال دې خواته یو خواته هم نه ځي که زه دا غواړم چې د دې ټیکسټ وارپینګ کې راولم سکویر دی ټایټ دی ترو دی اول شی دا یاد وساتئ که چیرې سکویر او ټایټ ترو دا هغه اپشنونه دي که چیرې زه دا غواړم چې دا یو د بل ځای څخه موو شي زه به پر سکویر یا پر ټایټ یا پر ترو باندې کلیک کوم خبره ده ما اوس پر سکویر باندې کلیک یو دا تصویر زه په خپله مرضي باندې چیرې وړلی سم هلته زه وړلی سم دا تصویر که تاسو په دماغ کې موجود دی اوس ګوره زه پر دا تصویر دا خط کې په مابینس کې اوس دغه کېږي که زه چیرې راسم دا پر انلاین بیرد دا بیا په خط کې مابینس کې نه ټایټ چې دی هغه هم د سکویر اپشن دی خو دا ټایټ چې دی د خط دی نور ورننه کې ترو چې دی هغه هم تقریبا هغه رنګه اپشن دی لکه دا سکویر او ټایټ او سات چې دی ټاپ اینډ باټم چې د دې لوړ خط راسي لاندې خط راسي خو د دې یو سات بیهایند ټیکسټ بیهایند ټیکسټ چې دی بیا در ټیکسټ لاندې یعنی در خط لاندې راځي بیهایند ټیکسټ او که سات ان فرنٹ اف ټیکسټ بیا د خط لوړ راځي خط لاندې راځي اوس ګوره بیهایند ټیکسټ دا ګوره دا در ټیکسټ لاندې شو دا چونکې ما د نیټ څخه دا ټیکسټ را کاپي کړی دی ځکه چې دا اکثر اوقات دلته که تاسو سوچ کړی یو افیکټ بار بعض اوقات نه پر اپلای کېږي دغه بعد ان فرنٹ اف ټیکسټ دی اور ایډیټ وارپینګ پوینټس دی دلته ری پوینټس چې دی دا وګوره دلته پوینټس راشي د دې ځای څخه تر ولاړېدلی چې په د تصویر کې مثال د دې ځای سیټولی شي چې دا خط پر دا ځای ورسره تیر شي پر دا ځای دې ورسره تیر شي هغه ستا خپله مزید چې څرنګه کول غواړې د هغه ځای څخه تی کولی شي او مور لی آوټ اپشن بل ته هغه اپشنونه راځي د دې هغه رنګه ګرده هوبهو هغه رنګه دی او سات که ته چیرې وارپینګ ټیکسټ چې دی بوت سایډ دی لیفټ اونلی یعنې ته خالي پر لیفټ سایډ باندې د خط ول راولې پر رایټ سایډ باندې او سات لارجسټ اونلی یعنې غټ خط سره او سات که چیرې ته پر دې باندې لیفټ یعنې دلته ګوره لیفټ سایډ ته اپشن کلیک د دې ځای سره ته چټولی شي که پر رایټ باندې څو قدر چې دا خط چینګلی دی هغه د دې ځای څخه بای ډیفالټ 13 دی ته چینجولی شي د دې ځای څخه په خپله مرضي باندې اوکې که نو بس دا خط پر اپلای شي د دې بعد زموږ سره د پوزیشن دی پوزیشن ګوره انلاین بیرد دی او سات دلته مختلف اپشنونه دي ګوره زه دا خط لږ سطکې دپاره زه دا پکچر زه راوړم اوس دا پکچر دی په دې پکچر کې زه غواړم چې دا پکچر سایز یعنې دغه ور بدل کړم اوس ګوره په اول واره کې پوزیشن یې بدل کړم دا د راځي پر کونج باندې بل پر مابینځ غواړې پر سایډ غواړې د پیج مابینځ کې پر آی سایډ غواړې پر لیفټ سایډ یعنې پر رایټ سایډ باندې غواړې په مابینځ کې غواړې او سات پر لیفټ سایډ دلته مست اپشنونه دي د ځای څخه کولی شي او مور لی آوټ اپشن د دې ځای څخه بیا خپله مرضي باندې چې ته چیرې غواړې ته دغه ځای څخه ایښولی شي دغه بعد بل شی دی زموږ سره د پکچر بعض اوقات زه راخم یو دوه پکچره راخم کنټرول یعنې زه به ان پیج پکچر او سات پر ډیسکټاپ باندې یو بل پکچر مې راواخیستی دا پکچر مې د ټیکسټ وارپینګ سکویر کې دا مې راواخیستی دا هم موجوده دی اور دا هم دا به زه پوزیشن سکویر کړم دې ته به زه یو کلر ورکړم چې معلوم شي اوس ګوره دغه تصویر چې دی دا تصویر در دې تصویر لاندې دی که زه چیرې د دې پوزیشن برینګ فارورډ څخه مطلب دا مخته راولم او سات برینګ بیکورډ بیرته شاته بیولی شم که چیرې زموږ تصویر کنټرول سی کنټرول وي یعنې دوه تصویرونه وي دې ته به زه دغه ورکړم بل کلر به ورکړم چې معلوم شي د دې ځای څخه اوس دا ګوره دا درې تصویران دي دا تصویران درې دي دلته ګوره دا در دې لاندې د یعنې دی در ګردو لوړ که زه دا غواړم چې برینګ بیکورډ دا در شاته کېږي در دې تصویر لیکن در دې تصویر نه شاته کېږي بیا چې برینګ فارورډ برینګ بیکورډ یعنې سوکا مخته او راوړستلی شي او شاته یې بیولی شي که چیرې ته غواړې چې دا بالکل اوس دا پر ټاپ باندې دی دا بالکل در ګردو و شاته غواړم برینګ ټو فرنټ یعنې مخته راځي او که چیرې زه غواړم چې دا برینګ ټو بیک یعنې دا بیا در ګردو شاته کېږي او که زه برینګ ټو فرنټ د دې ځای سره راوړم برینګ ټو فرنټ ته راوړستلی شي او سات بل اپشن دی زموږ سره چې برینګ ان فرنٹ اف ټیکسټ دا هغه وخت یعنې دا اپشن کېږي که چیرې دلته لوړ ټیکسټ یعنې ته دی لوړ راولې راوستلی شي او سات د دې ځای څخه لاندې راوستي سلیکشن پین چې دی زموږ سره سلیکشن پین پر څنګ باندې کښېني وینډو درته خلاصوي
دلته تصویران دي د دې ځای کې اف کولی سي د دې ځای کې اون کولی سي او سات سات د دې تصویر مرسته ټوټل ډیټیل شي تاسو سره څو تصویران دي شو هار شو اډ ګرځه د دې ځای کې څخه مرستي کولی سي او سات سات د دې بعد از مرسته الاین ټیکست الاینمنت چې دی الاینمنت بیا هغه رنګه اپشنز دي یعنی د کوم دا پکچر چې دی دا پکچر د دې ځای کې څخه کزا الاینمنت کې پر رائټ لیفت رائټ الاینمنت سنټر الاینمنت رائټ الاینمنت د دې ځای کې سره ټاپ میډل باټم او سات سات ډیسټریبیوټ اوريجنټلی دا مقصد چې دا ګوره دا پر دا ځای کې باندې پروت زه غواړم چې یاره دا مابینځ ګوري دی کنه دی دا ځای کې سره د پیج په مابینځ کې تر اسه ډیسټریبیوټ اوريجنټلی دی بالکل په هوريزونټل باندې او زه غواړم چې ډیسټریبیوټ ورټیکلی یعنی بالکل د پیج منځ دی ونسي نو دی په سیده سیده باندې د پیج منځ نسی پر هغه باندې دیته الاینمنت وای هغه سره سره الاین ټو پیج دی الاین ټو مارجن دی الاین ټو پیج مطلب اره مارجنز فرق دا شی دی ګوره د مارجنز و چې وای ګوره دا ټیکست دا ټیبل د دې خوا څخه بیا نور د ټیبل دی خوا ته نه راځي دا د دې ځای کې دا چې دی دا مارجنز دی پیج دی هغه دا دی که زه غواړم چې یاره دا دغه چې دی د موسی خو د پیج سره دی ولګیږي زه به دلته پر پیج باندې کلیک کوم او د دې بعد که زه غواړم چې مثال دی پر رائټ هینډ باندې راولم ګوره اوس د پیج سره بالکل پر ټچ باندې سو که زه سات سات زه لیفت الاینمنټ ووم دغه رنګه که زه ټاپ ووم دغه رنګه که زه میډل ووم زه پر هر الاینمنټ باندې د دې ځای څخه برابرولی سم ښه دغه سره سره زموږ سره د بل آپشن دی زموږ سره ویو ګریډلاینز ویو ګریډلاینز کوم وخت اون کې پر پیج باندې دغه شان زیاتې راشي دا په پرنټ کې راوځي نه دا صرف هلته ستارې نمایي کوي دا خو چونکې موږ دی خو یعنی پر دې باندې ډیزاینینګ سافټویر دی نه البته دا خلک د دې دپاره استعمالوي چې ودته دا ور معلوم سي چې زه اوس پر څو یعنی دا تصویر پر کومه کونه باندې دا شی زموږ د ضرورت نه دی دونه درته وایم دغه سره ته ګریډ سیټینګ د ګریډ سیټینګ د دې څه کوڅه دا ګوره د خانې چې کوم د دې ځای کې صدا بای ډیفالت دومره دي ته دې ځای کې څخه کټولی سیکشن کولی سي ته په خپله مرضي باندې هر څه چینجز کې راوستلی سي سیټ از ډیفالت دی به په هغه انداز باندې یعنې راځي چې ته کوم چینجز کې راولي ښه دغه بعد زموږ راځو اوس ګوره دا ګریډ لاین چې دی څونه غټ شولو دا دې ځای کې څخه بیا خپل سیټینګ خپل مطابق کولی شي دغه بعد روټیټ دی روټیټ دی دا تصویر دی دا ګوره زه راټم لیفت دی رائټ دی یعنی ورټیکل اوريجنټل دا تصویر دی ګوره دا سړی دی دا غوږ دی خواته دی زه غواړم چې دا دی ورټیکلی دی مثال سر دی لاندې واوړي ورټیکل کې اوريجنټل پلیف اوريجنټل د دې ځای څخه ته کولی شي دغه بعد د کروپ کمانډ کما زه د کروپ کمانډ وم څه نښانونه پر زیات سي د دې ځای کې زه به کم کولی شم او کروپ باندې ووم دی به کم سي او بله ذریعه په دې باندې کروپ ټو شیپ دغه غواړم چې زه دا په شیپ کې کاټ کم ته د دې ځای څخه د شیپ کې کاټولی سي هر یو چې ستا خوښ ته په هغه انداز باندې شیپ راوستلی سي په هغې کې کاټولی سي او سات سات اسپیکټ ریشیو د دې ځای څخه څه ډیفالټ ریشیوز دي چې په دغه انداز باندې زه کروپ کړم په هغه انداز باندې ته کروپولی سي او سات د دې سره فیل فټ ګوره دا په دا انداز باندې هم که ته چیرې یعنې په هر انداز باندې څه ته غواړې ته د دې ځای څخه سیټولی سي ته د خپلې مرضۍ سره یعنې کاټولی سي دې ته د کروپینګ کمانډ ویل کېږي دغه بعد زموږ سره سایز دی ګوره د دې ځای څخه موږ د تصویر سایز د دې ځای کې سم غټولی سو کوچنی کولی سو سایز سو او دلته دا کونې باندې چې کوم وخت زه راسم د دې ځای څخه هم زه د تصویر کوچنی او غټولی سم د دې ځای څخه غټولی سم او سات سات د دې خوا سم خلاصوم لیکن دا یو شی یاد وساتئ همیشه تصویر چې دی د کونې څخه غټوئ کوچنی کوئ په دې وجه باندې چې دا تصویر بیا وتی ته یعنی چینجز فرق نه کې راځي چې یو خوا بیا غټ یو خوا بیا کوچنی د دې ځای کې څه دا زرغون نښان چې دی د دې تصویر څخه ته د دې روټیشن کولی سي چې په هر انداز باندې ته د دې روټیشن کول غواړې ته کولی سي دا زموږ د پکچر فارمیټ مینیو زموږ پکچر دغه باندې پر انسرټ کوو انشاءالله که خدای کول بیا پر کلیپ آرټ باندې ګایږو دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان